السلام علیکم بس څنګه خوشاله از خوشالي به دې رب نوارم او شاګردان بسم الله الرحمن الرحیم نحمد و رسول الله رسول الکریم او بچو اسلام سی کې بوکون نو موږ نن ان شاء الله تعالی فضل و کرم سره دوم سبق آغاز کوو ليس المؤمن بالطعام ولا باللعان والفاحش والبزع ليس المؤمن بالطعام ولا باللعان والفاحش والبزع بڑے کاموں سے فریز مومن لعنت دینے والا او طغنا دینے والا نہیں ہوتا او نہ فحش باتیں کرنے والا او بد کلام ہوتا ہے. ٹو ریفرین فرام بیڈ ڈیڈز اے بلیور از ناٹ آن ٹو انڈولج in doubting and cursing nor does he use intemperate and indecent language. Satmano de makhki mukta in de do mashumano yo shakal khari kan inda jumad nishan de دا یو ماشوم دا چې جماعت ته ورته اشاره کړې که نه د بل ماشوم دی اګر چاپېره یو دغه احساس کړی که نه یو نقشه شانته د اسمان او دا شان غرونه هندي کې هندا سبق موږ د ښیي که نه چې دا یو ماشوم دی ګوره جماعت طرف ته روان دی د ماشوم هندي ته دا چې د کوم دغه کوي که نه لکه څه ته وایي څه ورته وایي دا د سو دې مطلب دا دی اشارې شي ما بس پرېږده که نه د جومات ته ځم اوس د څه کار کوي که نه دا وایي بس دا ما پرېږده که نه بس جومات ته روان دی اشاره ده هرې سبا خلاصه دا ده که نه چې د بدو کارونو نه منع کېدل اوس بد کارونه څه ته وایي فضول کارونه یعنی مطلب بد کارونه که نه هغه کارونه چې هغې موږ الله پاک منی کړي که نه او د شریعت د دایرې نه بهر وي که مثلا زنا شوله رشوت شو ډاکه شوله قطر شو رشوت شو دروغ شو غیبت شو بدګماني شوه شانه مسلمان د خپل نظر نه کم ګڼل شانه ظلم شو شراب شو وغیره ټول یعنی فضول کارونه دي که نه الله دغه نه غیر کارونه دي مطلب دې منې الله فا خفه کېږي که نه او دا د شیطان کارونه دي شیطان لارې دي چې قرآن مجید آیات مفهوم دي وایي شیطان تاسو ته د ګناه دعوت درکوي او دا شان د غریبۍ نه میروي او دا شان بل حدیث مفهوم دي یعنی بل د قرآن مجید یو آیات مفهوم دي وی شیطان ستاسو دشمن دی او دا دشمنی څه ونیسئ او دا شان موږ تاسو چې دا کلمه ویلي که نه دې کلمه کې موږ بس د اسلام دایره کې داخلي اوس زموږ خپل د نفس غلامان نه وي یعنی څه حکم موږ ته الافا کوي که نه د حکمونو مطابق خو موږ خپل ژوند تیرو الافا څه حکم کوي یعنې په هغې به موږ خپل ژوند تیرو اگر که موږ نفس غواړي که نه غواړي دغه شان کور کې راسه معاشره کې راسه په هغې څوک اتفاق کوي راځي یا نه وي که نه د الله حکم د پیغمبر سلام د خمو پوره کول دا اسلام تعلیم دی که نه یو ته زموږ د نفس خواهش دی بل طرف ته د الله منشا د الله رضا ده که نه موږ تاسو په خپل نفس یعنی کومه تقاضا ده کوم نفس خواهش دی او د الله مقابل کې قربان کوو
او دا شان عزت مندو قیامت پر زوی شیطان اعلان وکي کنه خپل منونکو ته وی ما خو به تاسو مجبوره کولی نه، ما خو به صرف د ګناه دعوت درکوو کنه، نو زه خپله جهنم ته روان یم، تاسو زه نشم منی کولی. او دغه شان ده، یو زما وعده وه، یو د الله پاک وعده وه، خو زما وعده نن دروغ شوله. او د الله پاک وعدې چې کمې وي په دنیا کې مې رشتې وي او آخرت کې مې رشتې وي. او دغه شان ده، تاسو ته پکار دی چې خپل د شدې مطابق خپله زندګي تېره کړو. اخیره کې زه یو کور شان درخواست کوم، هغه ملګري چې اوسه پورې زموږ د چینل نه سبسکرایب کړی، پلیز موږ چینل سبسکرایب یې کوي، شیئر یې کوي ملګرو سره، راشان لایک یې کوي. او دې کې به تاسو دا فایده هم وي چې تاسو ته به د نوې کومه ویډیو موږ شیئر اپلوډ کوو، د هغې نوټیفیکیشن به هم تاسو ته ملاویږي. ډېره مهرباني. والسلام.